دغه سیټ ته سړی ورته ښکاري دا چې پرې نالۍ کې لګیا دی او پرې څخه خټو کې پرې څخه ګن کې لګیا دی پرې ګټرو کې دا ګټرې صفا کوي دک یو غټ کمالات ته یو غټ د کار سړی دی خو زمونږ دې خلکو پېژندلې نه دی دا خلک چې کم دی داسې کس نه پېژني کم چې د کار والا کسی هغه داسې کار ته چې هغه زمونږ مشران نه شي کولی دک یو کمالات دار چې دا کټر انګلش وي او ار یو زبان زده کړی دی خو بیا هم چې کم دی زمونږ مشرانو والا څه چل کړی دی هغه چې کم دی هغه شانته کې نوکری نه دی ورکړی نوکری والا څه ورکړی ده مونږ چې ورته د ګټرو د دالو سپۍ نوکری یو هغه والا ورکړی ازې دغه ویډیو راسره وکړئ خو څومره کېږي دغه ویډیو شیر کړئ ځکه چې زمونږ دا شانته خلک وپېژني کس چې بری کم د کار والا کس دی کم د کار والا کس نه دی راځئ دغه ویډیو راسره وګورئ پس پیسو خبرې کوو چېرته مزه بابا ور جو کولیفیکیشن What's your qualification? I have crossed MA in political science from Peshawar University during 1987. Okay. And double MA in international relations from Peshawar University. Acha. And other course? Yeah, I have cleared my BA from Peshawar University, MA from Peshawar University in these subjects. And I could not find any official job. Because they were demanding of 2 lakh or 3 lakh rupees per seat. Achha. And nowadays, after 27 years, I have labor in Karachi to bring down in these drains to clean it. I am a labor of KFC. Aap aapki qualification pe job nahi mili? Nahi, unhone koi mera kab khayal nahi kiya. Unhone bas wohi dekha ke jo seat hai thi, uski kimat hai thi, kimat hai jaa rahe thi. Peshawar mein 70 seat hai thi, to uske liye kimat hai thi. Nawaz Sharif ka dor tha. بابا محنت میں شام نہیں ہے بیسٹ آف دم یہ دیکھو دوستو ہمارا پاکستان وہ ترقی کیوں نہیں کر رہا ہمارے اتنے کوالیفیکیشن پڑھے لکھے لوگ یہ کام کر رہے اپنی محنت کر رہے اپنے بچے کی روزی پیٹ بھر رہے تو اللہ پاکستان کا حافظ و ناصر ہو شکریہ دوستان دا ویڈیو تھا سو قتل دغه مشر چې کم دی څومره تعلیمي کړی دی کم انګلش وایي او بیا چې کم دی دا خلکو وله کمه نوکري ورکړې ده کم چې ورته موږ د نالو او د ګټرو سپۍ وي هغه نوکري وړه ورکړې ده لکه داسې خلک چې کم دی موږ نه ګورو چې هغه له کمه نوکري پکار ده خو دا خلک چې کم دی دغه نوکري ورکوي کم چې د غریب سړي سره ښایي هغه نوکري وړه ورکوي لکه ګورو انګلش چې کم دی هغه مشرانو نه شي ویلی کم چې کم دی سملو کې ناست دي هغه هم نه شي ویلی څنګه چې دی بابا ویلې ده خو لکه دا خلکو ته موږ دا محنت کوو چې بھائی کسانو پېژنئ په دغه رشوتو باندې په دغه باندې نوکریانې مه کوئ هغه رشوت چې کوم دی اخلئ او بیا تاسو هغه نوکریان ورکوئ چې هغه پسه پوهېږم نو رشوت چې واخلئ کس بیا هغه نوکریان ورکړي نو هغه نوکریان بالکل مه اخلئ داسې کس وکوئ کوم چې قابل او کم قابلیت باندې چې کوم دی کار کوي هغه کسان اخلئ نو هغه سبه چې کوم دی زمونږ مستقبل زمونږ د مشرانو د کشرانو مستقبل ابور سټی کې موږ هغه خلک اخلو کم کس چې کوم دی لکونه روپۍ ورکوي یاره مله د نوکري راکړه هغه نوکریان وله ورکوي کم کس چې په خپل قابلیت باندې په خپلې نوکرۍ باندې یا په خپلې ډیپټۍ چې کوم دی صحیح قائمي هغه خلک چې کوم دی هغه خلکو له نوکري نه ورکوي ولې یاره وایي دا چې کوم دی پسه پوهېږي نو کم یو کس چې پوهېږي نو هغه له چې کوم دی شه نوکري نه ورکوي هغه له چې کوم دی سپایې والا نوکري ورکوي یا د کاکا درو کدلو کتل لکه د چې کوم دی سپایې والا په دغه نالۍ کې په دا خټو کې لګیا دی لکه سپایې نه کوي نو لکه دا دې سره نه ښایي ځکه چې کوم انګلش زده دی کم زبان والا ورځي او بیا خاص کر چې کوم دی دغه خلکو له دغه نوکري ورکړې نو افسوس وکړو په دې خبرې چې یاره موږ ولې دومره پیسې نشته دا غریب دی که چېرته مالدار وي دلته به غټه نوکري میلاو شي ولې د به غټې روپۍ ورکړې وي پیسې ورسره نشته ځکه دا شان نوکري ورکړې.